لامپدوسا د هغه کوچنی ایتالیایی ټاپو نوم دی چې د ایتالیا د سیسلی له ساحل څخه 160 کیلومتره او د تونس له ساحل څخه 10 کیلومتره لرې پروت دی. په تیرو 60 کلونو کې د دغه کوچنی ټاپو لارې اروپا ته شاوخوا 500,000 مهاجر تللی دي. Your position please. Your position. اوسکار ته په کاندید شوي خپل فلم کې فلم جوړونکي گیا فرانکو روسی په دغه کوچنی ټاپو کې د نړۍ د دواو مختلفو سیمو د اوسیدونکو وضعیت بیانوي. د ټاپو غلی او مؤدب اوسیدونکي او ورته راتلونکي مهاجر، دغه دوه ډلې خلک، ځایي اوسیدونکي او مهاجر، د یو بل سره هیڅ کله نه ویني. په همدې خاطر لامپدوسا په نړۍ کې د روان وضعیت یوه بیلګه ده. دغه دوه قوې چې له یو او بل سره مختصر تماس نیسي خو هیڅ کله سره نه ګوري. د روسي په مستند فلم کې د ټاپو ځینې اوسیدونکي معرفي کیږي او هر یوې په ټاپو کې د موجود بشري ناورین په اړه خبرې کوي. دغه په فلم کې مرکزی رول د سمویلی په نامه یو هلک لوبولی چې په ټاپو کې ژوند کوي. روسی د وطلونکو مهاجرو په وړاندې د هغه ښه چلند، بد چلند، تعصب او احساسات له داسې یو بشریت سره پرتله کوي چې لا تر اوسه پوره وده نه ده کړې. د سامویل تشویش زموږ تشویش دی. د سامویل حیرانتیا زموږ حیرانتیا ده. د هغه د سترګې کمزوری لید زموږ د سترګو د لید کمزوري ده. د داستان په بلې برخه کې ډاکټر بارتولو دی. په ټاپو کې یوازنی موجود ډاکټر، هغه ټاپو ته هر ورتلونکی مهاجر معاینه کوي او د مړیو شمیر تاییدوي. بارتولو د لورینې او مهربانۍ سمبول دی. د دې وضعیت لیدل مو په غوسه کوي او احساسات مو زخمي کوي. د مهاجرو بحران همدارنګه د دفنې مدزیراکی لخوا په جوړ شوي لنډ مستند فلم 4.1 مایلز کې هم په ښه توګه انځور شوی. دغه فلم چې د یونان د لیسبوس په ټاپو کې د مهاجرینو د ژغورنې په 24 ساعته عملیاتو راڅرخي هم د اوسکار جایزې ته انتخاب شوی. د داستان مرکزی کاراکتر کرایکوس وایي له ده او ټیم څخه غوښتنه کیږي چې په 1 ساعت کې 200 کډوال وژغوري. د فلم د معلوماتو په اساس د 2015 او 2016 کلونو ترمنځ 600,000 مهاجرو د 6.5 کیلومتره واټن په وهلو سره له ترکیې څخه د لیسبوس ټاپو ته ځانونه رسولي. ما غوښتل د لامپدوسا او لیسبوس ټاپوګان د نوبل جایزې ته کاندید کړم، ځکه د سمندر په منځ کې د غدواړه جزیرې د نړۍ له ډېرو برخو ورغلو مهاجرو ته هرکلی وایي. روسي هیله مند دی چې فلم به یې د مهاجرو د کړاوونو په هکله د عامه پوهاوي په برخه کې ګټور ثابت شي. دا د دې شیبې په شان ده چې کله خلک پوښتنه کوي زه اوس څه کولی شم، زما موقف څه دی او زما موقعیت کوم یو دی. Hello. مومن خان وحیدی، امریکا غک، واشنگتن.